په دروغو سره ملکونه تباہ کېږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د الله تعالی د کوم احکام چې اطاعت کولی شي په هغه کې سله رحمی کوونکی تر هر چا زر نیکه بدلا ورکولی شي او تر ټولو زر سزا به قطر رحمی سره ورکولی شي او د دروغو قسمونه ملکونه بربادوي.